سلامونه. د پاکستان د روپی د قیمت او ارزښت کمیدل د بلومبرګ رپورت او افغانستان ته په لوی تعداد کې ډالر سمګل کېده. څنګه سمګل کیږي، ولې سمګل کیږي، څوک سمګل کوي او په څومره لوی مقدار کې سمګل کیږي، په دې باندې یو څو خبرې. بلومبرګ یو داسې اداره ده چې په دنیا کې په اکنامکس باندې، په کامرس باندې، د منیټری ریګولیشنز باندې، د معیشت سره، د ډالر سره، د پیټرولو سره، د روپۍ سره، روپۍ پیسې سره، په تړلي دې موضوعاتو باندې بلومبرګ یو ډېره موقره او ډېره معتبره اداره ګڼلی کیږي. بلومبرګ نن درې څلور ګنټې وړاندې یو رپورټ چاپ کړی دی چې افغانۍ د ډالر په مقابله کې ولې مستحکم ده او ولې پاکستانۍ دومره غیر مستحکم ده، دومره لاندې راپریوتی ده چې اوس نن د یو ډالر په مقابله کې 275 روپۍ د یو ډالر قیمت دی. 275 215 یا 275 دا پاکستانی چې رایوځی کې یو ډالر به ته جوړ کړي، خو 124 یعنی یو سل پنځیش یا یو سل څلیریش افغانۍ چې راواخلې نو جوړیږي ته یو ډالر. یعنی افغانۍ مستحکم ده د افغانستان کرنسی، او د پاکستان کرنسی چې دنو هغه نه صرف دا چې غیر مستحکم ده، قیمت یې بیللې، بلکې مسلسل لګیا دی قیمت بیلی. بلومبرګ مختلف وجوهات بیان کړی دي، خو یو اهم وجه چې پکې ده نو هغه ډېره زیاته حیران کونده دی، وایي چې بلومبرګ لیکلي چې ډالر افغانستان ته سمګل کیږي او لږ نه، روزانه بنیاد 15 میلیونه، په روزانه بنیاد 50 لاکھ $50 سیزینو دا د پاکستان نه په غیر قانوني توګه باندې افغانستان ته سمګل کیږي. څوک سمګل کوي هغه اړخته راځم، خو 5 میلیون $50 په افغانستان کې کرنسی ځکه مستحکم ده چې 15 میلیونه خو د پاکستان نه د روزانه بنیاد باندې، یعنی په هفته کې $35 میلیون په میاشت کې بیا دغسې اندازه لګوي په اربونو ډالره، دا جوړیږي چې روزانه افغانستان ته په لاسو باندې خلک د روپۍ پېښور اسلام آباد کې اخلي او افغانستان ته وړي. نمبر یک دا، خو افغانۍ ولې مستحکم ده؟ نو $40 میلیون چې کوم دي دا هر هفته دا ولا یو این چې کوم دی افغانستان ته امداد ورکوي، هغې به دغه ډالر د افغانستان بینکونه دغه ډالر بیا په اوپن مارکیټ کې نیلام کوي پرېږدي، نو دغسې ډالر ډېرې مانګې کمی او رسد سیوای نو افغانۍ مستحکمي، یعنی د ډالر قیمت کمی، د ډالر چې رسد شته ډیمانډ یې کم دی، سپلای برابر ده، نو افغانۍ به مستحکمي او ډالر به قیمت هغسې نه برخیږي. د دې نه علاوه او افغانستان هر هفته د افغان حکومت کم چې اوس امارت پته ویلی شي هغې هر هفته $17 میلیون چې کوم دي نو دا مارکیټ ته انجکټ کوي، یا مارکیټ کې مارکیټ ته رالیږي، یا مارکیټ کې نیلام کوي، یا مارکیټ ته اوباسي. 17 میلیون پر ویک، 40 میلیون دي ته د یو این نه راځي، اقوام متحده نه، په هیومینیټیرین بنیادونو باندې مدد راځي $40 میلیون، او د دې نه علاوه روزانه 15 میلیونه د پاکستان نه ځي. نو ظاهره خبره ده په الحال دلته انډسټري هغسې فعاله نه ده چې ګنې مشینري راغواړي، یا د تایوس ځینې سیزونه راغواړي، یا ګنې ګاډي راغواړي، یا ګنې ډېر زیات پیټرول لګي، نو ځي بهر ته ډالر کم او راځي ورته کافي اندازه، نو افغانۍ مستحکم ده. خو دغه 15 میلیونه ډالر چې روزانه د پاکستان نه غیر قانوني طریقه باندې سمګل کیږي افغانستان ته ځي، نو د پاکستان په معیشت او بالخصوص د پاکستان په کرنسۍ باندې دا څومره لوی دباو دی. تاسو چې 5 میلیون جمع کوي په 30 کې، نو دا منتلي $150 میلیون دا ځي هلته. تاسو اندازه لګوئ چې پاکستان د $1 بلیون لپاره څومره منتونه خواري د تیر 8-9 میاشتو نه IMF سره مذاکرات، د هغې شرطونه مندل، قیمتونو کې اضافه راوستل، نو دا د بلومبرګ رپورټ دی. اوس افغانۍ 124 یا 125 اگینسټ ډالر، د یو ډالر اگینسټ، خو دا زموږ حالت دی او په دې باندې قابو راوستل، ځکه چې موږ ټول د دې نه ډېر زیات متاثره کیږو، او د ډالر په مقابله کې روپۍ چې کم ده نو دا دومره کمزوري ده چې ورلډ وایډ کم رینکینګ شوی دی، نو په دې یو کال کې روپۍ تقریبا 37% په کم حساب سره 37% خپل ارزښت بیللې دی. یعنی تاسو اندازه لګوي او یا 30 روپۍ خو په دې یو کال کې یا 8-9 میاشتو کې ډالر ګران شوی دی او روپۍ خپل قیمت بیللې دی. 37% یا
38% دا ډیر زیات لوی پرسنټیج دی په یو کال کې انفلیشن کېدل یا د روپۍ قیمت یا ډی ویلیو کېدل نو ظاهره ده د هغې ټولو دې ټولو خبرو اثر بیا زموږ او ستاسو په ژوند باندې راځي په شای خوردونوش باندې راځي د ضرورت په سیزونو باندې راځي په امپورټ بل باندې راځي او امپورټ بل بیا موږ او تاسو پې کوو امپورټ بل کې زموږ زیات تر سیزونه هغه دي چې پیټرول دی بجلی ورباندې پیدا کیږي گیس دی دغسې ترمل بجلی باندې اثر پرې وځي یا هایډرل چې کومه ده یا د هایډرل نه دا ترمل کومه چې د گیس نه او د پیټرولیم نه یا په دې ذریعه باندې بجلی جوړیږي نو دغه باندې اثر او د هغې زور زموږ نه په بلونو کې وځي د یو معمولي دوه درې کمرو کور چې خلک ډېر محتاط خرچه کوي نو 20,000 د بجلی د پر منت بل راځي او د بنده په پردي دوکان کې مزدوري چې څوک کوي نو 15,000 په مشکله باندې پیدا کوي او لغه 15,000 ورپسې د بجلی بل راځي دغسې ګیس په خپل ځای باندې وړه وریجې یا خوراکونو سیزونه چې کوم دي نو په هغې کې قیمتونه تاسو ته زمانه زیاته اندازه ده سوداګانې کوي خو دا د بلومبرګ نن رپورټ دی چې د روپۍ په قیمت کې کم چې کم کمی راځي یا ارزښت یې کمیږي یا ویلیو یې کمیږي او خلکو ژوند ګرانیږي زما ستا ژوند ګرانیږي نو په دې کې د نورو معاشي پالیسیانو تر څنګ د پاکستان نه بېتوله ډالر په غیر قانوني توګه باندې نورو ملکونو ته بالخصوص افغانستان ته او کیدای شي ایران ته هم ځي یا نورو ملکونو ته ګلف ته هم کیدای شي په غیر قانوني طریقه باندې ځي خو د هغې مقدار به کمی خو 15 میلیونه ډېر هیوج هغه دی د اماؤنټ دی 15 میلیون ډالرز پر ډے هر ورځ نو دا د دې خبرې هم جواب دی چې د پاکستانی روپۍ په مقابله کې په تیر یو کال کې افغانۍ ولې سټیبل ده په مقابله د ډالر کې یعنی د ډالر په مقابله کې پاکستانی ارزښت بیلی خو افغانۍ هغسې ارزښت نه بیلی یا قیمت نه بیلی افغانۍ یو کال مخکې یو ډالر د 90 روپو برابر وو یا 90.5 روپو او اوس د 115 نو په دې کې تاسو ووایئ چې دغه 20-25 یا 30% ډی ویلیویشن شوی دی یا انفلیشن ناغلی دی خو په روپۍ کې پاکستانی روپۍ کې 37% انفلیشن ناغلی دی دغلته نور هم کمیږي 124.90 پر اوس کال وو په یو کال کې 124.90 نو دغه دومره د پرسنټیج په حساب 22-23% مونږ ویلی شو او پاکستان کې بیا ډېر زیات دی بل دا چې د افغانستان امپورټ بل دا وخت ډېر زیات مینیمم دی یعنی خلک بنیادی د ژوند د ضرورتونو سره مقامخ دی نو سهولتونو اړخ ته ځي نه مطلب ګاډي بهر نه ډېر ناراضي امپورټ بل په هغې باندې نه سیوا کېږي پیټرول استعمال خلک کم کوي ځکه چې خوراکي اشیاو باندې زیات پیسې لګي نو دغسې خپل ذاتي ترانسپورټ یا د تایوش سیزونه کاسمیټکس او دغسې بلا مشینري نه راځي بهر نه ځکه انډسټري هغلته نه مخکې هغسې وه چې ګنې ډېر مشینري وته د بهر نه پکار وه نو اوس هغسې اوس خو د تیر په مقابله کې نور هم کمزوري شوې ده انډسټري آلموسټ په ټپو ده نو د بهر نه مشینري نه راځي نو د هغې افغانۍ چې کوم ده نو هغه سټیبل دی اکثر خلک کمپیریزن چې کوي نو دا وایي چې ولې افغانۍ مضبوطه ده مستحکم ده او پاکستانی روپۍ چې کوم ده نو دا ډی ویلیو کیږي او نه صرف ډی ویلیو کیږي بلکې مسلسل او ډی ویلیو کېدل او نه ډی ویلیو کېدل خو زما او ستا په ژوند باندې د دې ډی ویلویشن یا د دې انفلیشن ډېر زیات بد اثر پرېوځي هغه د سیزونو قیمتونه سیوا کیږي او یا سیزونه د بهر نه نه راځي یا ریاست حکومت زی ایم ایف ته ورلډ بینک ته او هغې ته بیا ورباندې شرطونه ږدي او هغه شرطونه زما او ستا خلاف وي مطلب زیات نه زیات ټیکسونه لګېدل قیمتونه سیبا کېدل سبسیډیز ختمول بېتوله ټیکس ریټرنز یقیني کول ټیکس نیټ پراخه کول دا ټول بیا د ایم ایف مطالبې وي او هغې برحق وي ځکه چې ته قرض اخلي نو هغې ګوري چې ته واقعي څه پروډکټیو څه کار کوې که نه کوې واقعي ستا ته ریټرن شته په وطن کې په هیواد کې که نه ستا معیشت یا ستا قومي خزانې ته بیا واپس روپۍ راځي که نه راځي نو کله هم چې ته د چا نه قرض اخلي بالخصوص د منیټري ادارو نه که هغه ایم ایف دی او که ورلډ بینک دی نو بیا هغې ته پړ یې چې د هغې شرطونه ومني او هغوی په حق دي چې خپل شرطونه در باندې ومني خو الټیمیټ اخیره کې سفر کیږي کم سړی سفر کیږي زه او ته ځکه ما او تا ته سیزونه ګرانیږي ځکه ما او تا ته د ژوند بنیادی ضرورتونو سوال لا پیښیږي او کله چې ضرورتونو سوال لا پیښ شي نو خلک بیا ډېر کم سهولت اړخ ته ځي
او کله چې سہولتونو اړخ ته خلک نزی نو په ژوند کې لایف سټینډرډ نه رابره کیږي د پرون په مقابله کې نه نخه کیږي بلکې نه نور خرابیږي سبا نور خرابیږي او دې سره بیا ټول قومي معیشت ودرېږي یا کم لایف د اکنامکس چې کم سرکل دی کم چین دی سپلای یا د انساني روزګار مختلف روزګارونه وسره بیا سکویز کیږي کمیږي رالنډیږي خلک نور هم بې روزګاره کیږي په قومي معیشت باندې چې منفي اثر پرې وځي نو هغه نه صرف دا چې ګرانی راځي بلکې خلک روزګارونه او پروډکشن هم کمیږي نو دا بیا یو نور ډیوسټریټنګ غوندې یا تباه کون غوندې اثر یې پکار ده چې په ډالر په سمګلنګ باندې کوم غیر قانوني سمګلنګ چې دی چې په هغې باندې په هر حالت کې چې په هر صورت کې چې چک راشي او د دې مخنیوی وشي د وخت راکولو دومره په غور د اورېدو په هر حال یو جهان مننه.